اعتماد کوم زما یقین ده چې تاسو به کلمه طلاق وا نه چوي د قیامت ورځ به راشي خو فیضل حسین ملاباد د خپلو د دروغو پټولو د پار به کلمه طلاق وا نه چي دا زما یقین ده نه او که یقین دی ور باندې دای چې دا زمون کسان دی یا زمون کسان نه دی کته وی چې دا زمون کسان نه دی بلکې زمون کسان دی کلمه طلاق وا شوه بل زمنلو ته تیار یم او زه خو دا وایم په قسم سره په کلما طلاق سره چې دا ستاسو کسان دي خو چې مناظره وبیللې ده الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا انتهایي محترم یو کتونکو ملګرو ستاسو په علم کې به وي چې 20 فروری باندې زمونږ د پنجپیریانو سره درې څه مباحثه شوې وه محترمو د هغې الیکشن پس منظر دا دی چې دغه عزیز پنجپیری چې کوم دی زمونږ په مدرسه کې زمونږ سره مخکې دی دلته طالب وو نو دی چې دی راغی په مخه به یې بار بار چیلنجونه ورکول او خالص زمونږ استادان به یادول مفتي صاحب پسې ویډیوګانې ښه باقاعده کړې وې نو مونږ مجبوره شو محترمو چې د ده سره چې دی لیکلو ته تیار شو محترمو لیکل ما دلته چې دی په هغه ټایم باندې مونږ د پنډال کار نه چونکې راغلی وو تبلیغ مدرسه کې سبق وایو نو د ده سره چې دی محترم مونږ چې دی دغه عقیده حیات النبي ده ما ورته ور مخې ته کړو نو دی چې دا خو هغه عقیده ده په کوم باندې چې دی مفتي مشتبه صاحب محترم چې دی ستاسو د مفتي محمد ندیم صاحب سره دی او په دې باندې دستخط کړی او اتفاق شوی مونږ دا منو لحاظ نو بیا ورته ما وایي چې ته بس پسې کې راغلی پسې نو دوی چې په سمای موتا باندې او بس وکړو ما یاده که دا مختلفې مسله ده د راجع مرجو اختلاف دی د راجع مرجو مسله نو په دې کې دومره چې دی لکه دغه نه دی په کار خو لحاظه کتی مشرک ته کتی قائل ته چې دی هغه مشرک وي نو مونږ سره دا لیکل وکړه نو ده چې دی په ټایم ولیکل چې مونږ اشاعت توحید او سنه والی چې دی د سمای موتا قائل ته چې دی هغه مشرک وایو محترمو په دقه لیکلو باندې مونږ به د دوی سره کینو مونږ ته به دوی چې دی مونږ سمای موتا قائلین یو مونږ به چې دی مونږ مشرکین ثابت کړي لیکن یو پنجپیری مو راوړی روسه پورې داسې ونه وو که هغه مولیان یې راویستي ول که هر څوک وایي نو هغو چې دی مونږ الحمدلله مشرکین ثابت نه کړو بل د په دې نه پس چې دی دغې بس نه پس یو ویډیو کړې ده چې ده به زمونږ چې دی وي ما یادی چې لکه ده به چې دی زمونږ د مشرانو ته کنځل کول او ویډیوګانې به یې کولې او دا نو زه درته وایم دغه عزیز پنجپیری ته چې یو ویډیو ته زما پایډی وخه یا زما د بل ملګري پایډی داسې وخه چې ستا مشران پکې مونږ یاد کړي خو ها زه ستا چې دی په دغه باندې چې دی ښودلی شم ستا پایډی باندې چې تا د مفتي صاحب محترم پسې خبرې کړې د قاري کرم الحق صاحب پسې دې خبرې کړې او ویډیوګانې په فیسبوک د عزیز احمد په نوم باندې پایډی په نوم باندې موجود دي محترمه بل دا خبره محترمو چې دا خبره دغه وحید الله وحدان ته رسېدلې ده دوی طرف نه چې مونږ لکه د نوجوانان احناف طلباو له چې دی هغه شکست ورکړو او دغه وحید الله وحدان په نوم باندې چې دی پنجپیریانو کوم ملا دی نو هغه په دې سواد کې او غویمه په دې سره راغستې دا مفتي صاحب دا کسان رالیږلي دي او مفتي اکبر علي او مفتي فیضل حسین صاحب ته وایي چې تاسو به په کلمه طلاق خورئ او زه به درته هم په کلمه طلاق خورم چې دا کسان چې دی مفتي صاحب او تاسو رالیږلي نو اول نمبر خو ورته زه په کلمه طلاق خورم محترمو چې مونږ چې مفتي صاحب نه یو رالیږلي اول نمبر دې دی دغه تحقیق وکړي د دغه خپلو پنجپیریانو د تپوسو کې دا لکان څوک دي ځکه دوی مونږ پېژني زموږ سره په یوه مدرسه کې وخت شوی دی د هغې عزیز پنجپیری نه یې تپوس وکړي د دې نورو نه یې تپوس وکړي نو محترمو دو مونږ پېژني خو دغه وحید الله وحدان مونږ نه پېژني نو دې دی اول دا تحقیق وکړي چې دا د مفتي صاحب کسان وو که دا چې دی دغې سواد خپل کسان وو نو مونږ خو چونکې د مجبورۍ د لاسه د دې وجې نه تلي وو چې دوی په مخه بار بار چیلنجونه او دا کول نو مونږ ویزه سیده تاسو ته سمای موتا قائل ته مشرک وایي نو ما یې د خپلې دقې دعوې موافق چې دی د نبی علیه الصلاة والسلام یو فرمان نه اوړي یا دغه د قرآن یو آیت راوړئ د خپلې دقې دعوې موافق چې پایي کې داسې الفاظ لیکلي وي ستاسو د دقې دعوې موافق چې لا یسمع الموتى بعد وفاته ومن منکر منه فهو مشرک چې ما به دا خبره وکړه هغه سیټ چې دی زمونږ اومې درجې او دغه شان علما ناس ول هغو به یو غیمه راخله او په خپله دا عزیز چې دا سیټ پټ شو د زمونږ سره لکه خبره نه کوله نو دا هغه ځای نه به یې فرمان راخله محترم و دقه خبره به ورته ما اوس هم کړې ده په هلته په بس کې مې ورته هم کړې وه بیا یې ورته هم کومه چې کم پنجپیری په پوره دنیا کې هغه دا خبره کوي چې سمای موتا قائل مشرک دی نو مونږ دقه مطالبه ده چې دقه شانتې الفاظ یا د قرآن نه وښایي یا د حدیث نه وښایي چې د سمای موتا قائل مشرک وي لا یسمع الموتا بعد وفاته ومن منکر منه فهو مشرک ځکه د دوی دا دعوه ده
نعوذ بالله بل نو دا خبر دلتے الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد انتهائي محترم لكم ملغرو یقینا تاسو معلومه ده په فیسبوک باندې یو ویډیو شیر شوی ده په شکل د مباحثې خو لیکن محترمو زما مقصودی خبره ده چې دغه ویډیو رسیدلې ده وحید الله وحدان ده کله چې دغه ویډیو ورسیده نو دا پروپاګاندا جوړه کړه چې دا کسان دا مقتدم صاحب د پیښور نه لګلی ول او دې پنځ پیریان سره ناسول او دې شکست میراو شوی ده نو زه خو الاول دغه خبره کومه چې ماشاءالله ته خو عالمي کله پټکې دیوالې دی او بل ته د مناظرې اسلامي دی د پنځ پیریانو مناظرې دی سره خو الاول دا پکار دی چې ته الاول د دې خبرې تحقیق وکړي ځکه د نبی علیه الصلاه والسلام ارشاد مبارک ته کفا بالمرء کذبا ان يحدث بكل ما سمع و دې سړي د ژوند کې د پر دومره کافي ده چې دې یو خبره واوري او مخې ته یې تحقیق ونه کړي او بې تحقیق یې هغه مخې ته شیر کړي نو هغه دلته پکار وو چې دا دې ویډیو خپله تحقیق کړی وی زمونږ تحقیق کړی وی چې دا کسان څوک دي د هغې نه پسې دا خبره کړی وی او بله پکې ده چې دی دا خبره کړې ده مفتي اکبر علي صاحب ته مفتي فیضل حسین صاحب ته چې تو به کلنما طلاقه چې زه هم به کلنما طلاقه شوم چې دا کسان دا مفتدین صاحب رالېږلي دي خو لیکن زه دا هم به کلنما باندې طلاقه شوم چې موږ مفتدین صاحب نه یو رالېږلي او نه مونږ د مفتدین صاحب شاګردان یو مونږ به کلنما باندې طلاقه چو خو زه دا وایم چې دله پکار دا وه چې د دې ویډیو او د دې خبرو تحقیق کړی وی ځکه دا پنځ پیریان عزیز د زموږ سره چې دا کوم مناظره مباحثه کړې وه دې مونږ پیژني دغه نور طلبه هم مونږ پیژني دله پکار دا وی چې دغه ورونه تپوس کړی وی چې لکه دا لکان څوک دي د هغې نه پسې بیا دغه ویډیو کړی وی نو څه خبره نه وه خو دی چې دی د کې دومره سمجھ او فهم نشته دی چې د بې تحقیقه دا خبره مخکې شیر کړې ده دا عرض کومه ګوره ته خو عالم سړی ته خو خلکو ته قرآن مجید ترجمه خې د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارکه خې ته چې دی پخپله د نبی علیه الصلاة والسلام په حدیث باندې عمل نه کې نو ته به نور ته څنګه د هغې ترغیب ورکړې تا له خو الاول پخپله دا پکار دی چې د نبی علیه الصلاة والسلام په حدیث مبارکو باندې عمل وکړي بله په دې ویډیو کې دا خبره شوې ده چې عزیز دا ویلي چې دلې د مافوق الاسباب تعریف نه ورځي ګوره دغه هر ځای کې مطلبونه مختلف مختلف دي د چې کله د مافوق الاسباب دا لفظ واغستو د یې مونږ ته ذکر کړو نو مونږ زموږ عباس ملګري ته پوښتنه وکړه چې ملګریا د مافوق الاسباب نه دلته کې ستاسو څه مطلب دی نو زموږ دغه مراد مونږ مطلب تپوس کړی مونږ داسې نه ویلي چې د دې مافوق الاسباب تعریف څه دی خو چې بیا چې مونږ د مطلب تپوس وکړو نو بیا خو هغه ټول علما ول د اومې درجې کسان ول په خپله د مافوق الاسباب تعریف خو دا وکړو د مافوق الاسباب تعریف دا دی چې غوږونه نه وي نو ګوره خو دا خبره ده چې دغه د مافوق الاسباب تعریف دا وکړو چې غوږونه نه وي نو لهذا دله پکار دا وه چې دا خبرې نه یې کړی او دا خبره چې دا انشاءالله دا به وحیدالله وحدان ته هم زما دا خبرې ورسي دله پکار دی چې خپلې دې تحقیق وکړو په آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.